السلام علیکم ګرځونکو تاسو ګورئ زموږ swat.com زموږ مراد علی خان دا وخت د swat عدالتونو کې موجود یم دلته چې نن د پاکستان مسلم لیگ صوبایي صدر انجینر امیر مقام د پی کی 4 د پاره خپل کاغذونه چې دا جمع کوي د سره سره د ان اي 3 د پاره د شاهباز شریف صاحب کاغذونه چې دا جمع کوي په دغه حوالہ باندې دلته د مسلم لیگ سمشران ولا دي دا سره خبر کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو دا دوه سر صاحب چې د ان اي 3 نه د شاهباز شریف کاغذونه جمع کړل کیږي تاسو څنګه غنئ چې د سواد خلک به دغه فیصله په کم نظر ګوري او دغه ټیکټ چې دغه به تاسو کامیابی حاصل کړئ پارټۍ د قائدینو په سر په سر چې موږ تسلیمو د خلکو ډېر لوی احترام دی د خلکو په زړه کې د میاں محمد نواز شریف او د شاهباز شریف دپاره انشاءالله زموږ بھرپور امید دی توقع ده چې په ډېر های پیمانه به وټړي او دا به کامیابی کړي السلام علیکم جی وعلیکم السلام ناظم صاحب ډیر مننه وخت راکولو شارټ د پوس پر نو کوم چې دا ځلې مسلم لیگ نون ښکاری داسې چې ډیر په سوچ سم سره فیصله کړې دی او ټیکټونه ورکړي ځکه ډیر اختلاف کاری نه په نسبت د نورو پارټو څنګه چې تا وضاحت کو اختلاف به څنګه راشي چې یو خو په میرټ باندې ټوټل ټیکټونه تقسیم شوي دي الحمدلله بیا د ټولې پارټۍ د ورکر د مشرانو په مشورت باندې شوي دي او د ټول نه بیا لوی خبردار چې زمونږ پارټۍ ته دا اعزاز حاصل دی چې موږ هغه امیدواران هم درولې دي الحمدلله چې یو د وزیر اعظم امیدوار دی او بل د وزیر اعلی شپ امیدوار دی نو موږ در په نه تمه لرو چې کدا سیټونه زمونږ په هغه لیول باندې راشي کوم چې رقم توقعات دي نو د سواد د پاره د زویم چې دا د ډیر لوی د خوشحالي او زمونږ د راتلونکو نسل او د مستقبل لپاره را ډیره د بهتري خبره ده او د سواد خلک چې دا با شعور دي او دوی به ګوري دوی به مرټ کې ان شاء الله په دې الیکشن کې چې څوک د کمی خبره حقدار دي ټیک ده ناظم صاحب دا ته چې په سواد کې تاسو ضلع حکومت ته بل طرف ته چې پاکستان تیر کې انصاف خپل 15 کالو پوره کړو تبدیلی ناری وهلې څه تبدیلی محسوسوي څه غنی په دغه تبدیلی کې چې تاسو به د خلکو مقابله وکړئ تبدیلی خو اخیره غلی دا څنګه چې پی ای جاز ناستې د اوچته دوه نه دی اسوسو حکومتونه را لغ اجاز او چتولو کوشش کوي خو هغه غشن پزمکه ده ځکه چې باغې باندې ډیر زیات لوډ راغله دی دغه سیزم چې زمنګ د صبح چې دنو الحمدلله زبا دا ویم چې دا کومه تبدیلی جوړته دوی وای نه هغه د دې صبح نیم د پی ای اجاز جوړ کو بل حکومت چې راځین دا صبح باندې شي چلوله دا زتا ستو په ګارانټي سره و دوی چې کوم اقدامات کو دا کم په دې اصلاحات چې وکړو په تعلیم کې په صحت کې په نورو کارونو کې په نورو ډپارټمنټو کې نو دا راتلونکو حکومت چې هغه به ډیر لوی مصیبت سره مخی او هغه دا دوی چې کوم ګن جوړ کړی دی ګن په صفا کولو کې بم دا غو دوه درې کاله لګی چې دا ګن صفا کی بیا دا صبح چې په تاریخ کې پاویا کاله تاریخ کې د پاول ځل باندې پر ریکارډ باندې د شیدا د دون لوی مقروزه شو چې موږ په سودونو روپۍ راوغستې او د خلکو د بوګس دغه د پاره هغه پیسې چې هغه موږ بیزای استعمال کړي کنن ته د بیوټیفیکیشن پروجیکټ کوری چې زه چونکې په دې کې د بورډ ممبرو مې خو د هغه باوجود زما د اختلاف په باوجود چې بازي بازي کارونه داسې وشو چې د قوم پیسې چې هغه ډیره بیزای لاړه کته د بای پاس مثال والی چې الډي اوس بهترین روډ په غیله پاسه موږ بیا تر کول واچول دغه شان زمنګ شنه شنه ونی چې ولاړی دی هغه ته موږ سیمټ واچول هغه موږ وچ کړ نو موږ په هغه کې په خپل مجرمان یو خداسي مجرمان نه یو ځکه موږ خپل د قانوني حق چې په هغه وخت باندې کوم هغه موږ ادا کړی دی خو چونکې دلته حکومت داسې و چې هغه موږ بالکل صفر کولو او موږ زیر کولو او زیر کولو لپاره چې موږ خطه جزوم د قوم په حق کې ور کړی دی نو غیرت کړی دی ډیره مننه کوم کوم وخت سره د پاکستان مسلم لیگ نون د سواد جنرل سیکرټری او د پی کے 6 کاندیډیټ حبیب علی شام موجود دي سره خبرې کوم السلام علیکم جی وعلیکم السلام ډیره مننه چې د وخت را کول دا ته وایي چې تاسو خپل امیدوار یا پارټۍ کې ټیکټونه به تاسو نه پکې سلام مشوره غوښته شوی د پارټۍ جنرل سیکرټری نو څه غنی تاسو پارټۍ چې د پای الیکشن کې مقابله وکړي شي د نورو پارټو ایم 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 بحال شوی په سواد بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله زه خدا لولې زلینم چیرې په پاکستان په سواد کې بیا د پاکستان مسلم لیگ یو مومنټم جوړ شوی دی او په دې کې چې زمونږ هر یو لیډر هر کارکون هر د ایم ایس ایف هر د یوت چې کوم کسان دي ټول ډېر ان شاء الله پرجوش دي او که خیری دیړي به د سواد نقشه بلکې د ملکنډ ډیویژن نقشه او بیا خصوصا د کے پی کے نقشه به دی چې زمونږ خپل وزیر لکه خیر راولو او زه په دې باندې د الله پاک شکر گزار یم بیسې د جنرل سیکرټری سواد چې په کوم پارټیانو کې جتا سو کمپوزیشن یې الحمدلله غا د انجینیر امیر مقام سے په صورت کې اعظم په ناظم والا صاحب اعظم د جدوجہد په وجه باندې پای کې هغه اختلافات کې خیرشتم نه هر سړی ډیر پرجوش دی او کم فیصله د پارټۍ تر پر راځي هر یو قسم بنی نو الحمدلله زموږ د پارټۍ ډیر پلس پوینټ ته خیر دا ته وایي چې شاهباز شریف د سوات نه الیکشن کې ان اي 3 نه دغه تجویز ورته چا ورکړ هغه خپل خواهش ظاهر کړی یا تاسو ورته زبندم چیرې زمنګ خیری چې کم
ایدیاز دی د سواد لپاره خصوصا د ملکن ډیویژن لپاره نو تاسو ناظم الله سیمه موږ دا وایو چې زمنګا چیف منسٹر او زمنګ وزیر اعظم د خیر د سواد نراشي نو کم محرومیان زمنګ دی علاقو د غپلشی علاقې کتلی د یعنی د موږ مدو چې د هیستری د سواد بعد د پاکستان کې موږ اړو شلی دلی دی دا به زمنګ د محرومۍ د لړکو لپاره یو ډیر اعزاز چې یار پرایم منسٹر زمنګ شي چیف منسٹر زمنګ شي نو موږ ټول به ډیر زیات خوشاله ان شاء الله ډیر مننه کتون کو داو د پاکستان مسلم لیگ نون امیدواران او داغي مشران د دې خبرې تاسو اوري دي دی هم دغه وینا چې موږ پورا پریکټس کړی دی د دې ټیم لیډر چې کوم دی انجنیر امیر مقام هغه هم میدان ته چې هغه پورا پریکټس سره راوته دي خو د دې ټول فیصله چې هغه د دې مختلف حلقو خلک چې هغه په 25 جولای باندې کوي تر دې ما زموږ پروګرام مخسر تر رسیدره مال اجازه ترا کړی د الله پامن.